دا سوات یونیورسٹی گیٹ دی ها دی د شاهی گیټ وای ورته وی کی ورته بزل نه او وا وا زا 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 شته ادي سټ دی کړه داخل شو دا پوری سونا احاطہ چې ګورې دا د سوات یونیورسٹی احاطہ ده سیدھا زمونږ بارنګ سیټ بزه دا چار دیواری دا چې دی خوا دا ګورې ټوله سوات یونیورسٹی احاطہ ده زوبرا سوات یونیورسٹی چې کم کیمپس ریڈیو دے اگے تسو آل دنن پروگرام دے خو ویرا شتاست با سواد یونیورسٹی جی کما جوڑی اب داست او ہائی دا بس دا بغرونو کی جوڑو شی یونیورسٹی نے پتہ لئی جی کلا ب جوڑی 2010 کی ردی ابتدا شو او دا ٹائم شو تروس پوری جوڑا نہ شو 15 20 سال ردی ب جوڑو دو کی نور لگی دا سواد یونیورسٹی دا او زما په خیال دغه بلډینګ چې جوړ کړی دا کیمپس دی دې کې ریډیو دی رفیع الله صاحب هلته انتظار کوي او دې سیټ تاسو خل داسې ویلی چې په دې غرونو کې زړې آبادیان هم دي او پخانی وخت او دغه شنه شنه دغه چې ښکاري دا څادرې دا چت چې جوړ کړی دا زموږ زیرې بزلوي نو بس مخکې زه دغه ته په بزځې کې راکټ کی دا سوات یونیورسٹی آبادی جوڑی گی دگا انٹینا لگی دری دا تاس چھو مخام اخبو ہے دل دیدن نا کیمپس ریڈیو دے آن جگہ در رفیع اللہ صاحب گاڑے وزار لے مون بدل دی چاہتا بزی ہی وزن لے بھی دارا گڑ شور دا یونیورسٹی دا چاپی را آن دا مون کیمپس ریڈیو تر آو رسیدو گورو جی بکم طرف بکزی گو وزن لے بھی بس دے بکی گورو کزی گا نا تا اوران را لی بہر حال او دیجی چلو که با ریورس بلاد شی دا پکی بیزی سری گی دا پکی مختلف جگون حوار شوی دی دا غی باندری وال لی چا پیرا دیجی دا غره دا سر پا سر پوری دا علاقه طول تری دا دا پکی بل کیمپس جوری گی دا پوری دا پرا غر سر تا دا رسیدلی وی اوس ګورو رفیع الله صاحب زما به خیال ناست انتظار وکړي زموږ نن په ریډیو سوات یونیورسٹی کې کیمپس ریډیو کې پروګرام دی د کرونا بیماری حوالې سره او د احتیاطي تدابیرو حوالې سره نو هغه به هم تاسو ته ښایو خو موږ چې تاسو ته لږه سوات یونیورسٹی وښایو دلته به په مستقبل کې انشاءالله سوات یونیورسٹی جوړي دا موږ راکوشو چې دا کیمپس ریډیو دی زو کیمپس ریډیو تاسو ته ښایو زه لبی دلته چې د مخکې راغلی که نه دا پروګرام چې پکې په غوړو راغلی ما په خیال له دروتی که سره راغلی چې موږ راغلی دروتی راغلی او پیر د دې ګل سره راغلی مو تاسو دلته پرویز خټکوم یو پیر راغلی او سیف تیتا تیتا کوله باقي کې موږ راغلی خو د دې غرونو سیپ چې ګوره د سره نشته ښه د یونیورسٹی که نه لکه هغه دی پکې جی د واسا والا دغه لګولی دی د سینیټایزر دپاره لاس بینځ یې صابون دیم چا وړی دی صابون دیم چا وړی دی په ایمان کو سره ډیټل پراته بس بازارونو السلام علیکم رفیع الله صاحب به کوم ځای خیر دی څنګه لړ وخی رفیع الله صاحب کیمپس ریډیو دا دی که نه رفیع الله صاحب به کوم ځای زو رفیع الله صاحب خواله زو نن لکه ته هر دیګ نه چې ته دی تاسو ګوره غرونو باندې هغه ځګي باندې که نه دا پورې پکې کوم کیمپس تیاریږي ویب ریڈیو
دا رفیع الله صاحب خو راغلو. السلام علیکم. السلام علیکم. جوړ تکړه ماشاءالله خیر. کیم بس ریډیو دی جی مونږه په کیم بس ریډیو ترالو. دا سټوډیو دا. ماشاءالله دا سټوډیو دی جی. بس مونږ اوس وستې دی راځي جی. تاول وستلې؟ ماشاءالله. دا تاګ را خلین تاګ کیږي. نه. نه موږ په یو پیسې ورکړو. ها. هذا كامبس راديو دي كامبس راديو دي والله تاسو خوشاله کی چکر روانه کو عام تاسو په مينت چکر روانه کو زما خو یقین نه کی جی 2050 دا شي جوړ شي کمیونټی او غا نو ان شاء الله دې سیدا کنه دا هر کار به ته امید ساتي کنه او مونږ چې دلته کې یو قدم کې خو دوه نو دې په سیبو زانور چې کمپلیننګ دې نه راکې خو کسان روان دي ریجستر افیس وی سی افیس چې دا شپ شي نو بیا به کار تی شي تاسو را لای نو مطلب دا چې کار روان دی صحیح نه برابر دی ماشاءالله دا سټوډیو دی جی بس د غزه متاستو خو زمونږ لایو کې ګنو لکه نور به بیا بحث کوو